بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زموږ یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. زموږ نننۍ ویډیو د لیمټس باره کې ده. تاسو ته تیره ویډیو هم موږ د لیمټس باره کې جوړه کړې وه او تاسو ته موږ په هغې کې د لیمټ کوم تھاټ پروسس دی لیمټ کانسیپټ باره کې هغې به تاسو ته موږ لیکچر درکړی و. نن به موږ د لیمټس پرابلمز د لیمټ نومیریکلز د لیمټ څومره فارمولې دي په دې ټولو باندې به بحث کوو. دې کې به تاسو ته اگزامپلز هم حل کوو. د ټول نه مخکې که زموږ چینل مو نه سبسکرایب کړی زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن د سر ضرور وخی چې تر څو زموږ نوي ویډیوز اپډیټس تاسو ته راشي. اکثر کسان په ذهن کې دا سوال راځي چې وای وی سټډي لیمټس. موږ لیمټس ولې وایو؟ وجې څه ده؟ د څه د وجې موږ لیمټس وایو؟ میتھمیټکس خو د دې نه علاوه هم ډېر غټ سبجیکټ دی. د لیمټ څه ضرورت په میتھمیټکس کې راغی؟ که چیرې موږ وګورو موږ سره په میتھمیټکس کې موږ هر قسم پرابلمز حل کول. که موږ فنکشنز وګورو موږ فنکشنز حل کول، خو په فنکشنز کې موږ داسې سټیج ته رالو، داسې حد ته رالو چې موږ هلته پکې جام پاتې شو. موږ نشو حل کولی چې د هغې ویلیو فکس ویلیو یا ویلیډ ویلیو راوباسو. موږ سره انډیټرمینیټ ویلیو راتله. انډیټرمینیټ ویلیوز هغه ویلیو ته وایي چې کوم موږ نشو ډیټرماین کولی، کوم ویلیو موږ نشو معلومولی، هغې ته انډیټرمینیټ ویلیوز وایي. موږ فنکشنز حل کول موږ سره پکې داسې انډیټرمینیټ ویلیوز راغلی چې هغه موږ د لیمټس په ذریعه بیا حل کولی شو. که موږ وګورو موږ سره یو انډیټرمینیټ ویلیو د 0/0 دا موږ سره یو ویلیډ ویلیو نه ده، نو دا موږ د لیمټس په ذریعه حل کولی شو. دې نه علاوه موږ سره نورز هم دې قسمه موږ سره انډیټرمینیټ ویلیوز دي. لکه څنګه چې موږ وګورو دی موږ سره د انفینیټي انټو انفینیټي، موږ سره بل دی 0 انټو انفینیټي، بل موږ سره دی انفینیټي بای انفینیټي، بل موږ سره دی 1 پاور انفینیټي، بل موږ سره دی 0 پاور 0، دغه شان موږ سره دی انفینیټي پاور 0. که موږ دا وګورو د دې ویلیو موږ سره ویلیډ ویلیو نه ده، دا موږ سره انډیټرمینیټ ویلیوز دي. نو دې حل دپاره موږ د لیمټس نه کار اخلو، د لیمټس په ذریعه باندې موږ دا حل کولی شو. اول که موږ وګورو اکثر کسان په ذهن کې د لیمټس باره کې یو خبرې چې دا لیمټس خو ډېر ټف ټاپک دی، دا ډېر مشکله دی. نو موږ هغې ته ټول نه مخکې دا ووایو چې لیمټس که ټف ټاپک دی موږ کولی شو په اسانه طریقه باندې هم دا حل کړو. موږ به تاسو ته په دې لیکچر کې اسانه طریقه ښایو چې څنګه موږ وکولی شو چې په اسانه طریقې سره موږ لیمټس حل کړو، د لیمټ سلوشن راوباسو. لیمټس کې اصل وایي څه ته؟ موږ تاسو ته یو اگزامپل په ترو باندې دا وایو. موږ سره که یو فنکشن اف اف ایکس موږ سره یو فنکشن ته ویل کېږي. که موږ سره یو فنکشن ایکس سکویر ماینس 2/x، دا موږ سره یو فنکشن دی. که موږ ته څوک وایي اف اف 2 موږ ته معلوم کا اف اف 2 څه شی دی. اف اف 2 معنی دا ده چې کوم ځای کې موږ سره ایکس وي هلته به موږ د 2 ویلیو پوټ کړو. که موږ وګورو دلته موږ سره ایکس دا دی، ایکس دا دی، موږ به د اف اف 2 چې معلومو نو دلته به ایکس په ځای د 2 ویلیو پوټ کړو. ایکس سکویر موږ سره دی 2 سکویر ماینس 2 به خپل ځای راغلی بای ایکس، بای نو ایکس په ځای باندې 2 به ولګو، نو 2 سکویر ماینس 2/2 موږ سره راغی. 2 سکویر موږ سره د 4 برابر راځي 4 ماینس 2/2، 4 ماینس 2 موږ سره 2 راغلی، لاندې هم 2 راغلی، 2/2 موږ سره راځي 1، چې دا یو ویلیډ ویلیو ده موږ سره فنکشن کې راغلی. لیمټس هم داسې دی، خو موږ سره د دې صرف طریقه چینج کېږي. په لیمټس کې موږ دا لږ په مختلف طریقې سره دا ریپرزینټ کوو، لږ مختلف ډیزاین سره دا موږ ته پیش کېږي. همدغه موږ نه غواړي خو لږ په مختلف طریقه سره ریپرزینټ کېږي. موږ ته که ویل چې لیمټ ایکس ټینډز ټو 2 ایکس سکویر ماینس 2/x، دا موږ داسې وایو ایکس ټینډز ټو 2 یا ایکس اپروچ ټو 2. په پښتو کې موږ داسې ویل شو ایکس تقرب کړی 2 ته. د دې معنی دا ده د دې په شان د دې میننګ سیم ټو سیم دی چې کوم ځای کې موږ سره ایکس دی هلته به موږ د 2 ویلیو پوټ کړو. موږ سره ایکس سکویر ماینس 2 دی، نو ایکس په ځای موږ 2 پوټ کړو، 2 سکویر ماینس 2 راغلی، لاندې موږ سره په ډینامینیټر کې ایکس دی، ایکس په ځای موږ 2 پوټ کړو. موږ سره 2 سکویر د 4 برابر راځي 4 ماینس 2/2، 4 ماینس 2 موږ سره 2 راغی، 2/2 موږ سره 1 راغلی. که موږ وګورو د دې دواړو ویلیو سیم ده، دا مکمل سیم ټو سیم یو پروسس دی، خو په دې کې صرف دا موږ سره په لږ مختلف فارم کې موږ سره ریپرزینټ کېږي. نو دې وجې اکثر د خلک د دې د شکل نه یریږي او وایي چې لیمټس ډېر مشکل ټاپک، همدا آسان ټاپکونه دي، په دې کې هېڅ مشکل نشته دی. موږ به تاسو ته انشاءالله د دې نه بعد چې په نیکسټ سټپ کې موږ تاسو دا وایو چې موږ سره که چیرې ویلیو انډیټرمینیټ راشي موږ به د هغې لیمټ څنګه حل کوو.
تاسو ته په تیر اگزامپل کې مونږ وښودل چې څنګه یو ویلیو چې کله ډیټرمینیټ ویلیو ویلیډ ویلیو هغه د لیمټ په ذریعه څنګه کیږي. اوس تاسو ته مونږ دا وایو که چیرې مونږ سره یو ویلیو انډیټرمینیټ او هغې ویلیو ویلیډ نه وي هغه څنګه به مونږ د لیمټ په ذریعه حل کوو. مونږ سره یو اگزامپل مونږ راغستی دی لیمټ x ټینس ټو 2 x سکویر ماینس 4 بای x ماینس 2. یو لیمټس دی مونږ سره x دوه ته تقرب کړی دی x سکویر ماینس 4 بای x ماینس 2. که چیرې مونږ د x په ځای 2 ویلیو پوټ کړو دا مونږ سره راځي 2 سکویر ماینس 4 او لاندې x ماینس 2 دی نو 2 ویلیو پوټ کړو 2 ماینس 2 راځي. 2 سکویر مونږ سره د 4 برابر راځي ماینس 4 لاندې مونږ سره 2 ماینس 2 رالی 4 ماینس 4 مونږ سره 0 رالی 2 ماینس 2 هم 0 رالی. مونږ که وګورو دلته مونږ سره په ډینامینیټر کې مونږ سره 0 رالی. که په نومینیټر کې یا په برنۍ حصه کې موږ سره 0 راشي 10 راشي 100 راشي 5 راشي ماینس 2 هر څه راشي هغه فرق نه کوي. خو لاندې باید موږ سره لاندې هم چې هر څه راځي فرق نه کوي خو چې 0 موږ سره رانشي. چې 0 کله موږ سره په ډینامینیټر کې رالی دا ویلیو موږ سره انډیټرمینیټ ویلیو ده دا ویلیډ ویلیو نه ده. دا به موږ د لیمټس په ذریعه باندې حل کوو. د دې مختلفې طریقې دي د دې قسم پرابلمز یا نومیریکل حل کولو دپاره اوږدې طریقې هم شته لنډې طریقې هم شته. خو موږ به کوشش دا چې تاسو ته ډېر په اسانه طریقې سره دا ووایو چې څنګه موږ د یو انډیټرمینیټس ویلیو موږ معلوموو. ډېر په اسانه طریقې سره به تاسو ته ښایو چې په شارټکټ طریقه ده او د لیمټس په فارمولې د لیمټس په رولز باندې به موږ تاسو ته وایو چې یو خو د لیمټس خپل رولز هم ورسره فالو کیږي او بل ورسره تاسو ته انسر هم ډایرکټ په اسانۍ سره راوځي. مونږ سره اولنۍ د لیمټ فارموله ده لیمټ x ټینس ټو a x پاور n ماینس a پاور n بای x ماینس a. که چیرې مونږ سره یو لیمټ x ټینس ټو کړی یو a ته a یو کانسټنټ دی یو عدد دی x مونږ سره یو ویریبل دی د هغې پاور مونږ سره n دی. که چیرې مونږ سره په منځ کې پکې ماینس وي دا دلته چې کوم کانسټنټ دی هغه کانسټنټ دلته دا مونږ سره دا ماینس چې دا کمپلسري لازمي دی چې موږ سره ماینس پکې د دې دوانو پاور سیم وي لاندې هم موږ سره دا عدد راغلی دا کانسټنټ راغلی څنګه چې دلته د دې ویلیو موږ ډایرکټ معلومولی شو. دا پاور موږ سره n موږ سره پاور دی n به راواخلو موږ سره دا a دی موږ سره دلته هم دی دلته هم دی یو a سره به منټیپلای کړو د a د پاسه پاور کې به n ماینس 1 ولیکو چې n موږ سره دا مخکې نشته دی n ماینس 1 دا د دې ډایرکټ ویلیو ده. دا یو اگزامپل کې به تاسو ته موږ وایو تاسو به هغې نه بعد په انشاءالله ښه پوره پوه شئ. همدغه اگزامپل موږ راغستی دی په دې فارمولې باندې هم فټ کړی دی چې څنګه په دې حل راوځي. موږ سره هغه یو دا لیمټ دی لیمټ x ټینس ټو 2 x سکویر ماینس 4 بای x ماینس 2 دا موږ سره یو لیمټ دی. څنګه چې موږ دلته وکتل د دې ویلیو موږ سره 0 بای 0 راله دا موږ سره انډیټرمینیټ ویلیو د دا لیمټس په ذریعه به موږ حل کوو. اول به دا موږ د دې فارم ته د دې شکل ته برابرو چې څنګه دا موږ سره د دې په فارم کې راشي. موږ سره نور د هغې په شان دی x سکویر موږ سره 2 سکویر دی دا بالکل هماغه شان دی دلته x موږ سره a دی دلته موږ سره 2 دی دا که موږ وګورو دا موږ سره د a په ځای دی موږ دلته 4 موږ سره دی 4 موږ د 2 سکویر په ځای باندې د 4 په ځای موږ 2 سکویر هم لیکلی شو. موږ سره دلته فارموله کې ماینس دلته ماینس هم دی دلته دا پاور هم سیم دی دا موږ هلته ویلو تاسو ته چې دا موږ سره n دی پاور یې سیم وي منځ کې ماینس وي دا موږ سره a دی چې دا د درې واړه a هم یو شان دي دا موږ وکتل. نو دې انسر چې موږ ډایرکټ راوباسو څنګه به کوو n انټو a پاور n ماینس 1 n موږ سره 2 دی دلته 2 منټیپلای بای a موږ سره څه دی a موږ سره دا دی 2 دی منټیپلای بای 2 پاور کې به 2 n ماینس 1 وکړو n موږ سره 2 دی نو 2 ماینس 1 دا موږ وګورو 2 منټیپلای بای 2 ماینس 1 موږ سره د 1 برابر راځي دا صرف 2 پاتې کېږي 2 منټیپلای بای 2 موږ سره دا 4 برابرېږي چې د دې ویلیو موږ راوباسله چې یو دا موږ سره لیمټ انډیټرمینیټ ډایرکټ ویلیو نه راووتله موږ د لیمټس په ذریعه باندې د ډایرکټ ویلیو راوباسله. دا قسم نومیریکل په نورو طریقو باندې هم کېږي اکثر کسان دا په دې طریقه باندې هم کوي چې دا موږ سره د x سکویر ماینس 2 دی نو دا x سکویر ماینس 2 سکویر بای x ماینس 2 کې دا په دې طریقه باندې هم کېږي صحیح دی غلطه طریقه یو هم غلطه طریقه نه ده x سکویر ماینس 2 دا موږ سره د فارموله ده x پلس 2 انټو x ماینس 2 لاندې خپل x ماینس 2 دی
دا x minus 2 د دې x minus 2 سره کینسل شو موږ سره پاتې شو x plus 2 x موږ سره 2 دی موږ سره لیمټس کې موږ سره x موږ سره 2 دی نو 2 plus 2 موږ سره د دې انسر هم 4 راغی چې دا هم یو صحیح انسر دی دا بیا ځینې وخت کې داسې په دې فارم ته اړولو کې ډېر مشکلات دي نو که موږ ډایرکټ فارموله اپلای کړو د فارمولې په ذریعه باندې موږ د دې ویلیو په اسانۍ سره راوباسلی شو تاسو ته موږ په تیر سټپ کې موږ تاسو ته د دې فارمولې یو اگزامپل حل کوو موږ تاسو ته د دې یو دویم اگزامپل حل کوم د دې فارمولې که موږ سره یو لیمټ x ټینس ټو 2 x پاور 5 minus 32 by x minus 2 دا موږ سره یو لیمټ دی د دې مطلب چې x کوم ځای کې دلته موږ 2 فوټ کو کچېره موږ ګورو 2 کا دلته موږ د ډینومینیټر ته اول ګورو چې لاندې موږ سره راځي که موږ 2 فوټ کو 2 minus 2 موږ سره 0 راځي چې ډینومینیټر کې 0 راغله بس خبره ختمه چې دا indeterminate ویلیو ده او دا چې د نه حل کېږي نو دا به موږ د لیمټس په فارموله باندې حل کوو موږ دا راخلو داسې هم لیکلی شو چې لیمټ x ټینس ټو 2 x پاور 5 minus 32 موږ 2 پاور 5 هم لیکلی شو دا به تاسو ته معلومي by x minus 2 دا موږ ولیکو موږ د x ویلیو په فوټ کو چې کوم ځای کې x دلته موږ 2 ویلیو فوټ کو x پاور 5 دی موږ 2 پاور 5 ولګو minus 2 پاور 5 دی هغه موږ په خپل ځای راوړو x minus 2 موږ سره 2 minus 2 موږ راوستو دا موږ په دې فارموله باندې حل کو n into a power n minus 1 دې فارموله باندې به څنګه حل کو که موږ ګورو موږ سره دلته n موږ سره دی 2 دی او 5 دی موږ سره n سوري 5 موږ سره n دی دلته پاور چې کوم دی هغه ته موږ n وایو پکې دا موږ سره n موږ سره 5 دی موږ سره s دی موږ سره دا هم موږ ویلو چې منځ کې ماینس لازمي چې ماینس پکې نه دا فارموله به نه اپلای کیږي هغه د نور فارمولې دي موږ سره a موږ سره 2 دی دا موږ ګورو 2 دلته هم دی دا موږ سره a موږ سره دا دی a موږ سره دلته هم 2 دی دلته هم 2 دی دلته هم 2 دا موږ سره a دی فارمولې مطابق n into a power n minus 1 دی موږ سره n برابر واخلو n موږ سره 5 دی 5 into موږ سره a دی 2 دی into 2 شو power n minus 1 دی n minus 1 په ځای موږ لیکلی شو 5 minus 1 دا که موږ ګورو 5 into 2 power 5 minus 1 د فورس برابر راځي دا 5 into 2 power 4 موږ سره راغلی نو دا 2 power 4 موږ سره 16 برابر راځي 5 into 16 موږ سره راځي د 80 چې دا موږ سره یو ویلډ انسر یو ویلډ ویلیو د دې لیمټ راووتله او موږ دا لیمټس یو ډېر اوږد ټاپک دا موږ نشو کولی چې په یو ویډیو کې تاسو ته پوره لیمټ ډسکس کړو دا موږ سټپ وایز به ویډیوګانې جوړو نو د لیمټ د پوره ټاپک پوره سبجیکټ د ځان په دې باندې پوهه کولو دپاره تاسو زموږ مخکینی شاتنی ویډیو لازمي ګورئ چې تاسو پوره په یو پرابلم باندې په یو فارموله باندې د دې څومره نومریکلز دي په دې باندې پوره پوه شئ تیر اگزامپل کې تاسو ته موږ د اولنۍ فارمولې باره کې خبره وکړه اوس په دې کې موږ تاسو ته د دویم فارموله د لیمټس وایو چې موږ سره که چېرته دویم فارموله موږ سره د لیمټ د لیمټ x ټینس ټو 0 a power x minus 1 by x موږ سره دلته کمپلسري په کې څه دي لازمي چې موږ سره x ټینس ټو 0 وي هغه وخت کې دا فارموله کار کوي چې x ټینس ټو 0 وي دلته ماینس لازمي دی 1 هم لازمي دی x ضروري نه چې دلته x دلته 2x 3x چې f of x چې څومره فنکشن دی دلته راتلی شي دلته 2x هم راتلی شي 3x هم راتلی شي 5x هم راتلی شي خو چې دلته صحیح هغه باید دلته مې ماینس پکې 1 پکې او x ټینس ټو 0 دا فارموله به اپلای کیږي د دې ډایرکټ انسر موږ ډایرکټ راوباسو لاګ دا a د دې انسر دی یو اگزامپل په تور تاسو ته موږ د حل کوو که چېرې موږ سره یو لیمټ x ټینس ټو 0 2x minus 1 by x که دا موږ ګورو دا موږ سره که چېرې موږ په دې کې 0 ویلیو پوټ کړو موږ سره لاندې 0 راځي چې دا انډیټرمینیټ شو دا د دې حل لپاره موږ د دویم فارمولې نه کار اخلو د دې فارموله که موږ وګورو موږ سره ډایرکټ د دې فارمولې برابر دی دا 2 موږ سره د a دی دا موږ سره 2 پاور x دی دا 2 موږ سره a دی دا x موږ سره د دې دا ویریبل دی څنګه چې فارموله کې دی -1 هم شته پکې لاندې هم موږ سره دا ویریبل شته د دې انسر ډایرکټ موږ لاګ a لیکلی شو دا لاګ 2 د دې انسر دی
دا په نور طریقو هم کېږي خو ډېرې اوږدې طریقې دي هغه چې هر یو طریقه ډېرې اوږدې کې نو دا ډېر مشکلات رابېښي د ایګزام په ټیم کې څومره لنډه طریقې هغه ښیي د ایګزام په ټیم کې چې څومره لنډه طریقې د هغې په ذریعه باندې سړی کولی شي ډېر سوالونه حل کړي نو څنګه موږ دلته وکتل دا د دې فارمولې سره فټ دی هم د دې فارمولې په شان دی نو موږ دلته لاګ A د دې انسر دی لاګ 2 د دې انسر موږ راوستو ډایرکټ شارټ کټ د دې انسر دی یو دویم اگزامپل هم د دې موږ حل کړی دی لیمټ x ټینډز ټو 0 3 پاور 2x minus 1 by x که موږ وګورو دلته لازمي نه ده چې x دلته کمی او هغه هم دلته وي خو لازمي دا ده چې دلته د پاسه باید یو فنکشن وي که هغه فنکشن 2x 3x چې موږ وویل هر څه دلته موږ سره a موږ سره 3 دی دا 3 موږ سره a دی 2 of x minus 1 دی by x دی که موږ وګورو دا موږ سره 2x دلته د x سره فرق کوي موږ وویلې چې دا باید د دې سره یو شانتي وي ماینس پکې وي 1 هم پکې وي او x ټینډز ټو 0 بیا فارمولا فټ کیږي دا موږ وګورو موږ سره دلته او دا 2x دی دا x دی موږ سره فرق کوي اول به موږ د دې فارمولې ته برابرو x ټینډز ټو لیمټ x ټینډز ټو 0 3 پاور 2x minus 1 که موږ دلته د x سره یو 2 منټیپلای کړو او 2 سره ضرب کو نو تاسو ته معلومي چې باید د هغې د پاره موږ په 2 باندې تقسیم هم وکړو موږ دا که دلته موږ سره یو 2 سره ضرب کړی دی موږ 1 or 2 هم ضرب کړی یا په 2 تقسیم کړی دی د دې فارمولې برابرول لپاره که چیرې موږ دا اوس وګورو دا موږ سره د دې فارمولې اوس برابر راځي موږ سره دا فارمولې ته برابر شو د دې ویلیو ډایرکټ موږ سره لاګ A موږ سره A موږ سره 3 دی ډایرکټ لاګ 3 ویلیو راووته خو موږ دلته ورسره دا 2 ایډ کړو دلته 2 باندې وایډ کړو موږ سره 2 هم دی موږ سره په لاندې ډینومینیټر کې 1/2 دی چې دا 1/2 موږ نومینیټر ته واړو نو دا 2 دې سره منټیپلای کیږي نو دا 2 لاګ 3 موږ سره د دې انسر رالی په دې فارمولې په ذریعه باندې موږ کولی شو چې ډایرکټ یو آسان شارټکټ طریقې سره موږ د یو نومیریکل یو د لیمټ ویلیو راوباسو د نن لپاره دا 2 فارمولې هم کافي دي په نیکسټ ویډیو کې به تاسو ته د لیمټس کوم نور فارمولې دي په هغې باره کې به تاسو ته د هغې اګزامپلز به هم تاسو ته حل کوو هغه فارمولې به هم تاسو ته وایو تاسو ته موږ مخکې هم ویلي د لیمټس څومره ټاپک دی په دې باندې ځان پوه کول دپاره تاسو زموږ مخکینی وروستنی ویډیو ګورئ چې تاسو په پوره لیمټ باندې پوه شئ که زموږ ویډیو مو خوښه شوي لایک ضرور ورکړئ او که چیرې څه مشوره ورکول غواړئ یا څه بل څه کوم ټاپک باره کې معلومات شیر کول غواړئ یا معلومات اخیستل غواړئ نو تاسو موږ ته کمنټ سیکشن کې کمنټ هم کولی شئ تر بل ویډیو مو په الله باندې سپارم ډېره مننه شکریه